چې هغه آزاد شي نو دا ملک به لږ را کنټرول شي، خو که چې د څو پورې هغه نه آزاد شوی دا ملک به ښه ورانېږي. ما د پاکستان دپاره هم سوال کړی، د مور او د پلار د ورونو د خویندو د ټولو لپاره مې هم سوالونه کړي، او د عمران خان دپاره او دا څومره مسلمانان چې دي د دوی دپاره د غونډو خلکو دپاره ما سوال کړی. عمران خان را آزاد شي که نه انشاءالله را آزادېږي، به ځکه چې بری پسې سیراج صاحب هم ډېرې کوششۍ روانې کړې دي. انشاءالله دا به یو ورځ را آزادېږي. السلام علیکم ملګرو، جان خان امید لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک پہ دوستان دوست پته چې بوډاګۍ له خلتلې عمرې له او عمره وکړله. انشاءالله چې کوم نه بیا دا خپل ټل ته راللې د ده نه به تا پوښتنه کوو، ځکه د ویډیو ډېر زیاته په تیزۍ سه چلېږي چې دا تلې و عمرې له په عمره کې د دغه عمران خان چې کوم دی سوالونه کول. آیا چې کوم دی څوک عمرې له ځي د مور او پلار رونو خویندې د هغوی اکثر سوالونه کوي. ده ولې چې کوم دی عمران خان ډېر خوښ دی، عمران خان سره ډېره مینه ساتي، د عمران خان دپاره چې کوم دی دواګانې کولې. بوډاګۍ عمره دې مبارک شه. اداره ته چې تلې عمرې له نو تا عمران خان خوښ دی که څنګه چې تا دومره سوالونه کول؟ بس زما خوښ دی، خو زما دا نور دغه نه دي خوښ خلک کم چې اری پاکستان سره ظلم روان دی که نه، نو دا ظلم مونږ نشو برداشت کولی. تا ته څه سوال کوو عمران خان دپاره؟ عمران خان را آزاد شي که نه انشاءالله را آزادېږي، به ځکه چې بری پسې سیراج صاحب هم ډېرې کوششۍ روانې کړې دي. انشاءالله دا به یو ورځ را آزادېږي، او دې خلکو ته به مونږ ښایو چې دغه عمران خان چې را آزاد شو. پرون چې تا کوم سوالونه کول دې لپاره چې الله پاک را خلاص کړي دغه جنت؟ ما د پاکستان دپاره هم سوال کړی، د مور او د پلار د ورونو د خویندو د ټولو لپاره مې هم سوالونه کړي، او د عمران خان دپاره او دا څومره مسلمانان چې دي د دوی دپاره د غونډو خلکو دپاره ما سوال کړی. انشاءالله الله به کامیابی. دوستان تاسو کتل چې بوډاګۍ تلې و د عمران خان او د ټولو مسلمانانو د هغوی دپاره دغه سوالونه کول. عمران خان څه څه تمه لري؟ ډېر زیاته خوشحاله عمران خان نه چې هغه را آزاد شي نو دا ملک به لږ را کنټرول شي، خو که چې د څو پورې هغه نه آزاد شوی دا ملک به ښه ورانېږي. بیا به ارزانی راشي هغې سره؟ چې هغه را آزاد شو نو انشاءالله کوشش دی چې دا لږه ارزانی شي، ځکه چې هر څه دومره ګران دي که نه، چې غریب مالداره به والي خو غریب به پسالي. لکه د غریب څه خو یوه روپۍ هم نشته، مالداره سړی چې کوم دی هغه مونږ وایي که په 20,000 تروړه شو که په 100,000 روپۍ تروړه شو وایي مونږ یې اخلو. هغې خو دغه پروا نه لري، خو غریب تباه دی، غریب تباه دی. عمران خان حکومت څه به ښه شي؟ عمران خان حکومت څه به انشاءالله ښه شي، ته به ګورې. د دې نورو حکومتونو په دې نورو حکومت باندې زمونږ د سره یقین شته دی نه چې دا دغه کوي دا ارزانی راولي. صحیح ده. دوستان تاسو کتل چې بوډاګۍ له آخره تلې و عمرې له، اکثر مونږ دا شان چې رو خلک یې هغوی هم دا شان د جاړې لکه چې دا تلې عمرې له او دغه عمره کې چې کوم دی ده داسې سوالونه کوو چې الله عمران خان را خلاص کړي. نو ده ته هم دومره پته چې عمران خان کله رالی حکومت شو نو انشاءالله زمونږ پاکستان به ترقي وکړي، زمونږ ملک به ترقي وکړي، دا غله به چې کوم دی لاړ شي. د ده دا ویډیو ډېر زیاته په تیزۍ سره پته چلېدله، نو مونږ ته چې کوم دغه انټرویو سره ګپ شپ مسله کوو، او څومره دنه کې دا ویډیو لازمي شیر کړه چې بوډاګۍ بیا له خیره خپل هوټل ته راللې، او دوسته تاسو چې کوم دی زموږ ملګري راتللی شئ. یو جهان مننه. مهرباني. ټینک یو.